وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ده ابن عمر رضي الله تعالى عنهما روايت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاه والسلام قال فرمائل دي الخيل اسنج دي معقود ها معقود تلشوي دا في نواسيها پتندو داغي كي الخير خير الى يوم القيامه ترزي دا قيامه فوري ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فرمائي نبي عليه الصلاة والسلام فرمائي الله تبارك وتعالى دا اسنو پتندو كي تا قيامت تروز پوري خير خير صحيح خير لكا خير تلد خير خدا کلا چكلا اس دا جهاد پنیت پاندی اساتلش اس دا خبر بازي خلق كي چيرا دانن زمانه دا اسنو ندا نو ٹيك شو پدينيت پاني تماچا ساتا توپک ساتا گاڑے ساتا بالکل تا تبی دغه ثواب میلاوی گتو چې کله هم د الله په لار کې د دې ضرورت راغی دا به استعمالو ما خو و زمانه کې جهاد چې ده د اسونو نسو مستغنی نه دی وای را فرای کنه جهاد کې وسم اسونو ته سشتا ځکه داسې زمينه یي چې انته کې اسلحه بغیر د اسونو نه راسي انته گاڑی نه چلی ما به خبرو جنو فوی گئے اسونه وسم په جهاد کې دا سمره د دنیا طاقتور پوجونه چری د دوی سره وسم اسونه شته نه د پوجیان اسونه وی کنه وی په یو قرآن کنا نو چې په دې نیس باندې اس ساتي د جهاد په نیت باندې الله تبارک وتعالى د دې په تندي کې بیا صحیح خیر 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 او کو د تکبر د پاره ساتي یا اسی د نومو او د نمود د پاره د مستی د ګناه د پاره ساتي یا په دې کې دغه ثوابونه نشته دي بیا موږ دغه ثوابونه نشته دي لکه بل روایت کې راځي چې الله تبارک وتعالى د دوی په اوبه کولو سره پوهېږه خو کنه د دوی په ګیا اچولو سره او د دوی دا خرشنه چې کم دي دا ټول به الله تبارک وتعالى د دې انسان د نیکو په تله کې تلي دې استه د څومره ګیا اچولي څومره اوبه ورکړې دي څومره خرشنه ورکړې دي دا هر څه به د دې انسان د نیکو په تله کې څه کېدای کولی کېږي خو چې کله اس ساتي د جهاد په نیت باندې او نو ته به وایي چې ته خبر دوامي خبره پوهېږي کنه پوهېږي نیت نیت د زړه شی دی نیت د څه شی دی لکه نیت د څه شی دی د زړه دا چاته معلوم یې لکه زما څنګه کته پته شته پوهېږي قرآن کې نه نیت د زړه سیس دی نو کوي سوري اسی اس خوخي سي خوخي اسی اس خوخي پوهېږي خبره باندې کنه لکه ما ساتلې د نسخه بس جهاد نه نه اسی د سخوخي لکه اس خوخي خو نیت پکې وکړه کنه نیت پکې وکړه اے دا ډوړی چخوري ډوړی خوري او نیت دې دا وکړه چې زما بدن ته به طاقت میلو شي د الله عبادت کوم دا ډوړی څه دی عبادت ته څه دی عبادت ته اے ما ځګر چې تاسو کوم لبې کوي لبې دا دې دې لپاره کول چې زما صحت برابرې ګیم دې کو ګیم فوټبال کوي والیبال کوي بل ګیم کوي بل ګیم کوي په دې نیت کوي چې زما په صحت برابرې چې د الله عبادت پیو کوم دا دې پسې کې راځي دا عبادت کې راځي نیت پورې خبر ده څه پورې خبر ده نیت پورې خبر ده نو اس دې ځان شوقي ساتل نیت پکې وکړه کنه وای دا کوم د جهاد ضرورت راغی ته وبې وای څه نه ان شاء الله پوهېږه به خبره باندې کنه هغه صحابي ځان کور رخ کړو کنه حدیث مبارک کې راځي صحابي ځان سره رخ کړو کور رخ کړو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل وی ما کور رخ کړی راشه ته څه وکا تماشا وکړه افتتاح براله وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کور لا ورغه وای کتلو نو هغه صحابي به داسې روشندان پرې خو څه ته پرې خو روشندان پای کور کې پرې خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل تاسو دا یو وخت چې روشندان نو کورونو کې نو کنه نه صحابي ته فرمایل وی دا الله پاک پیغمبر دا مې پکې دی د پاره پرې چې یو خو پکې رانا راځي او دوی مو تازه او بدن نه کوټي ته راځي کور ته بدن سره راځي تازه او راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایل وی صحابي کار خو دې ډیر خکړه خو دې نیت ته پکې بل شان کړه وینو خو نیت به کیسه کړه چې نیت ته پکې دا کړه وې چې دا مې پکې زکه پرې خو دې چې پدې کې ماته د بانګ आवाज راځي د اذان आवाज پکې اورما څه پکې اورما د اذان आवाज نیت پدې پکې دا کړه وو دا نه پکې څه راتلا د هوا پکې څه راتلا او نیت پدې پکې دا کړه نو الله به څه در کړي نو اس ساتي شو کی څه ته نیت پکې دا وکړه الله به څه در کړي اجر در کړي نه پوهېږي زما پدې خبره باندې دا حدیث نه معلومه نشولا معلومه شو کنه